لری دې زنګ شي ټول ژوند دې په یو رنګ شي ټول حسن دې بلا ووي ښکلی دې بدرنګ شي ټول ښکلی دې بلا ووي حسن دې بدرنګ شي ټول ګل ګلاب دې وټوکي بوټي دې لونګ شي ټول هغه ښار آباد ښه دی دغه ښار دې ړنګ شي ټول څوک چې موږ په جنګ اچوي خپله دې په جنګ شي ټول څوک چې موږ په جنګ اچوي خپله دې په جنګ شي ټول واړه پښتانه خدایا نور دې څنګ په څنګ شي ټول واړه پښتانه خدایا نور دې څنګ په څنګ شي ټول ستا شدا په تا بسې ښه سم دې ملنګ شي ټول د شدا ټي وي قدرمندو کتونکو مینوالو سلامونه احترامات ستاسو ورور ستاسو ملګری لال محمد شیرا ما نن یو ځل بیا را سره ګران ملګری حافظ کاموال صاحب مېلمه دی نو د حافظ کاموال صاحب نه به د هغه خوندوره شاعري اورو په پیل کې کاموال صاحب تاسو ته ښه راغلاست وایو په خیر راغلاست مننه شیرا صاحب خوشحاله اوسئ خدای مار کله راوله او د شعر نه مخکې یو دوه درې بیتونه دي چې زما ګران ملګري منظور احمد صادق ته دې ډالۍ وي چې ومې لیدې ستا سترګې صنم په دیوالونو نو دا ستا دپاره ځکه را ختم په دیوالونو او خیرات چې څوک کوي نو د کیمرې مخ ته دې نه کړي خیرات چې څوک کوي نو د کیمرې مخ ته دې نه کړي مارغانو ته دې وشیندي غنم په دیوالونو مننه خیرات چې څوک کوي نو د کیمرې مخ ته دې نه کړي مارغانو ته دې وشیندي غنم په دیوالونو او د ټولو پښتنو مثال د نوک او د ورۍ دی د ټولو پښتنو مثال د نوک او د ورۍ دی نو دا کله بیلیږي د تورخم په دیوالونو او شعر داسې دی چې در سره څنګ به لاره جوړه کړم خبره ګورم در سره څنګ به لاره جوړه کړم خبره ګورم مینه د مخکې نه به لوړه او ژوره ګورم او جنکۍ ډېرو هلکانو تختولي دي خو څنګه جنکۍ ډېرو هلکانو تختولي دي خو چې ما څوک وتختوي داسې زړوره ګورم مننه جنکۍ ډېرو هلکانو تختولي دي خو چې ما څوک وتختوي داسې یوه نره ګورم داسې زړوره ګورم پردی وطن او تنهایي او دا بې کوره اختر پردی وطن او تنهایي او دا بې کوره اختر د کرن خان یوه غمجنه شان سندره ګورم مننه پردی وطن او تنهایي او دا بې کوره اختر د کرن خان یوه غمجنه شان سندره ګورم او د مور په مخ کې درته څه نه وایم مه یارېږه د مور په مخ کې درته څه نه وایم مه یارېږه ته راته مه ګوره خو زه درته په نره ګورم مننه شیدا صاحب د مور په مخ کې درته څه نه وایم مه یارېږه ته راته مه ګوره خو زه درته په نره ګورم او دروتی نه شمه بدنام به شم پښتو ته ګورم دا شعر دی دلدار صاحب د ډالۍ وي چې دروتی نه شمه بدنام به شو پښتو ته ګورم خو چې تېرېږي تا پسې د کور د وره ګورم مننه دروتی نه شمه بدنام به شو پښتو ته ګورم خو چې تېرېږي تا پسې د کور د وره ګورم او چې انسانیت ته نقصان رسی حافظ یارا چې انسانیت ته نقصان رسی حافظ یارا په دغه وجه ځان د هر سړي د شره ګورم